څنګه خپلای د قران رب رانی ګلای د قران برکاتی کړه حاصل چا چې منلای د قران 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 څنګه خپلای د قران رب رانی ګلای د قران برکاتی کړه حاصل چا چې منلای د قران قرآن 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 الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ بلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون ددي زينة دسورة درين باب ترسلو رسبتم آيات پوري ودي كدري عقلي دليلنا پیشكي شاغا دليل دي بدي باندي چه دا عالم الله تتابع دي انقياد دا عالم دا الله دا پارا او دارن يه دليل وحي ودي آيات كريمة كي الله فرمائي اولم يروا آيات دوين نقولي إلى ما خلق الله آغا ستا چه پیدا کری دي الله ده کمو مخلوقاتنا چه آغا جسم لري او دارنگي قائم وي او داغا ده پارا سوره وي ذكه هر شه سوره نلري إلى ما خلق الله من شيء له جسم قائم وله ظل آغا لجسم وي او آغا سوره لري نوغورا يتفيو غلاله گرزی را گرزی سوری داغا عن الیمینی و الشمائل خی طرف و چپ طرف تا عن الیمینی و الشمائل کلا خی طرف تا کلا چپ طرف سحر و ماخام سحر و ماخام دا تاوی گیرا تاوی مانا دا چه در دیشی پلاس که دا خپل سوری نشتا چه کمی اسیز سوری والا دی شین مراد مرک مازی کرو که هر جسم چه آغا سوری داری مثلا انسان دی دا د خپل سوره نشي د د په لاس کې نه دی چې دا وایي بس متاویګا نه د انسان عجز او د الله لوی قدرت د په سوره کې معلوموي چې دا سوره د تابع نه دی کله خې طرف ته کله چپ طرف ته نمبر خطو کې او د نمبر په وته دا سیو نظام الله جوړ کړی چې دا سوره اوړي دا عن الیمین و الشمائل یمین مفرد ویل او شمائل جمع ځکه چې شروع کیږي سوره د یمین نه آهسته آهسته به شمال طرف ته ګرځي لږ په لږ مختلف حالات سجد لله په داسې حال کې چې دا الله ته سجده کوونکی دی دغه سوره الله ته سجده کوي الله ته هر شی سجده کوي او ته منقاد دی مراد د سجدې نه څه دی انقیاد دی د ده چې الله څنګه غواړي کم طرف دی تاوی را تاوی دا الله ته تابع دی الله چې څنګه حکم او تقریر هغه نه سرغړونه نه کوي معنا د سجده لله دا ده وهم داخرون او داخله چې دي دا ذلیل دي وهم داخرون او دوی عاجز دي عاجز دي سیمپلاس کې نشتا وهم داخرون معنا سره صاغرون یعنی دا د عقل والا چې دي دا عاجز دي د خپل سوري واکم نه لري سوری تاوی گرا تاوی گی داد دی پی اختیار او واک نشتا سوری اللہ تا سجده کی داد دی نشی منی کولی اللہ تا انقیاد دی اللہ تا منقاد دی پی سجده سمانا چا اللہ سنگا حکم کی اغشان تاوی گرا تاوی وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ خاص اللہ لہ سجده کی اغش اسمانونو کی دی اوزمک کی دی من دابا کم زندہ سر چی دی دابا ما یدبو علی الارض چی بزمک باندی گردی را گرد بس اللہ تا سجدہ تھی ریایات کی لب نشر غیر مرتب دی من دابا پسی پکارو ما فی الارض او بے ملائک بیان دا ما فی السماء زکا دا دابا چی دا بیان دا ما فی الارض دی وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ خاص اللہ لرہ سجدی کی اغاچ اسمانو نو کی دی اغاچ ازمکہ کی دی ازمکہ کی سشے دی من دابا زندہ سر چزمکہ کی گرزی دا گرزی والملائکہ تو اسمانو نو کی ملائکی دی وهم لا استکبرون او دید اللہ دا امرنا سر غڑونا نکی
دا یو دلیل هم دی په دې چې شیطان د ملائکو نه نه و، ځکه شیطان د الله د امر نه سرغړونه وکړه. او دا اول ملائکه د دابه چې دا تخصیص بعد التعمیم ما فی الارض کې دابه شامل ده، من دابه څومره چې حیوانات دي دا بیان دی ما فی الارض. دابه سمانه ما یدب علی الارض چې په ځمکه باندې ګرځي هلته ژوند کوي. سجده الله ته سمانه یعنی د الله د امر نه خلاف نشي کول. د الله تکوینی اوامر که د خوښي او که ناخوښي دا به مني، د الله په تصرف د الله په اختیار کې دي، دا غیر وتی نشي. یخافون ربهم من فوقهم یریږي د هغه ذات نه چې رب د دوی دی او د دوی د پاسه دی. فوق په صفت د الله کې دی، په اعتبار د معنا سره محکم دی، په اعتبار د کیفیت سره متشابه دی. تاویل پکې نه کیږي، تشبیه او تمثیل د مخلوق سره دا هم پکې نشي کیږي. بس الله برد کما یلیق بجلاله فوقیت دی، فوق العرش دی. یخافون ربهم یریږي د رب خپل نام من فوقهم چې د پاسه دی په دې مخلوقاتو باندې، د مخلوقاتو کې راګیر هم نه دی، د مخلوقاتو ته ضرورت هم نه لري، د پاسه دی. ویفعلون ما یؤمرون او بل دی کوي هغه څه چې الله دی ته امر وکړي. یخافون ربهم من فوقهم باندې استدلال علماو نیولی دی په دې باندې چې الله بره دی د مخلوقاتو نه. د دې وجه نه حافظ ذهبی رحمت الله علیه کتاب العلو مستقل کتاب لري. امام ابن قیم رحمت الله کتاب الجیوش الاسلامیه کې دې ته اشاره کړې ده، دای ثابته کړې ده. یخافون ربهم من فوقهم یریږي دا رب د دوی نه چې د دوی د پاسه دی، د دوی نه اوچت دی. ویفعلون ما یؤمرون کوي هغه چې الله دی ته کوم حکم وکړي، د الله د حکم نه دی وتلی نشي. وقال الله لا تتخذوا الهين اثنين انما هو اله واحد فإياي فارهبون. وقال الله وينا كرد الله تعالى فطول اسماني كتابون كي فرمائي لدي الله ويلدي دا خبر كرد لا تتخذوا الهين اثنين مجرو حق دار دا بندگي وعبادتو دعا آلها الهین د عبادت مستحق اسنین دعا یو ندویم مجوروی نشتا. انما هو اله واحد یقنن دا اللہ یوازی واحد معبود دے برحق فئی آیا فرحبون. خاص زمان ای رو کئی و دی آیات کی دلیلی وحی دے لپار در رد شرک او دام پا مخی عاتب دے پا ما قبل بانے پا طریقہ در دلیل سرا. الله فرمایلی دی چې سجده زمانه سوا بل چاته مکوام، ځکه چې د سجدی حق داد الله دی یوازې، دویم د سره بل څوک نشته، بل څوک نشته. فإیایا فارهبون خاص د معنا یره وکئ که یریدونکې استئ. لا تتخذوا الهین اثنین، الهین اثنین کې دا اثنین چې راوړو دا یې د تاکید دپاره راوړی دی. او د دیو جن ذکر کې چې نفی د تعدد دلته مراد ده، نفی د اولوهیت نه ده مراد. اسنین دا تاکید دی، تاکید د دې لپاره ذکر دی چې نفی د تعدد مراد ده، نفی د اولوهیت نه ده مراد. تعدد نشته. یو الله بای بس لا تتخذوا الهین و بندگانو زما دعا الیه نشته دی، د عبادت مستحق به یکی واجی والله وی. لا تتخذوا الهین اثنین نشته دعا مستحق د عبادت. ولو كان في ماليات الا الله لفسدت. كچيت د یو نزیاچی دوش یو گدری شي نو نظام فاسدی. وله ما في السماوات والارض ولو الدين واسبا فغير الله تتقون. خاص د الله په اختیار کې دی هغه چی اسمانونو کې دی اوس مکه کې دی. وله ما في السماوات خاص د هغه په اختیار کې دی داغ خلق دی او ملک دی او داغ عبید دی هغه چې اسمانونو او ځمکه کې دی. وله الدین واسبا او خاص د الله تابعداري ده لازمه. وله الدین دین په معنا ده تابعداري. خاص الله لپاره تابعداري ده عبادت دی لازم، دبل چا بندگی باندې کیږي. واسب په معنا ده لازم او همیشه سره. افغیر الله تتقون ایا سوا د الله نه تاسو یریږئ، د بل چا نه یره کوئ. خوف یوازې د الله نه پکار دی. تقوا په اصل کې توحید د عبادت ته ویل کیږي.
او دلتا دین پا مانا دا عبادت دی ندیوانی تقوی ذکر کرا ولہو الدین واسبا واسی بندگی و عبادت دی دا اللہ لازم و امیشا دبل چا بندگی نشتا دبل چا عبادت نشتا افا غیر اللہ تتقون ایا سوا دا اللہ ندبل چا نتاسوی نگی اغلا بندگی و عبادت کوئی وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون هغسوش تأثر دي نعمتنا نداد الله ندي وما بكم من نعمة أغشد تأثركم نعمتنا دي فمن الله إذا الله ندي تستر كي فتك أو ويغر نوپ نعمت باندي لگي نداغ نعمت دا الله دي كستاب نفس كيوي كستاب مال كيوي كستاب سترگو کی سمر رازی وَلَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَهُ الدِّينُ وَاسِبًا دا اللہ پیدائش و اختیار دے دا اسمانونو دزمکو والا و دا بندگی دا میش لازمی ولی بندگی لازم دا وَمَا بِكُم مِن نِعْمَتٍ فَمِنَ اللَّهِ چکم نعمتو ندی نوغد اللہ دا خوان دی منعیم حقیقی اللہ دے ثم اذا مسکم الضر فإلی تجعرون او بیدا خبرم دا چی تاستا مصیبتو رسی گی نسم دسی اللہ تا چغی ووئی وما بکم کی ما موصولا او من دی استغراق دپارا هر ظاہری و باطنی نعمت هر بدنی و مالی نعمت صحت عافیت مالداری و بچی ورکول دارنگی نور نعمتون دی طول تدا شامل لی وما بکم من نعمت وما بکم من نعمت فمن اللہ سچی پتاسو باندی احسانات دی اغد اللہ دی سچی دو تأثر دی اغد اللہ دی ما موصولا وما بکم الذی بکم کم نعمتو نجی تأثر دی من نعمت من استغراق ہر قسم نعمت چی دی فمن اللہ دا اللہ دخوان دی دا اللہ نے وگنا او دا اللہ شکر پہ ادا کا شکر دا دی چی دا نعمت نسبت اللہ تا وکا شکر دا دے چھ پتا نعمت باندی دا اللہ تابیداری وکا سرکشی مکاوا پتا نعمت باندی دا اللہ تابیداری وکا سرکشی مکاوا نسبت دا نعمت اللہ تکاوا او دا اغا پا خوش آلائی کی استعمالا وا اغا کم مال دے که دولت دے که زوانی دا که اولاد دے وکا عرشی دی فمن اللہ ثم اذا مسکم الضر فإلی تجعرون بیا چکلا تاستا مصیبت ورسیدنو بیا یوازی اللہ تا چغی اوپر یادونو ہوئی نا خوش آلے کی مغتا رجوع کوا ثم اذا مسکم کلانچ بیا تاسو تا ورسی گی ادر تکلیف تکلیف و مصیبت در باندی راش مفعیلی تجعرون یوازی اللہ تا چغی ہوئی پدی پوئی گئی چھے قادر اللہ دے پدی ددی پل رے کولو پر سغنشت تجعرون جوا جوار ویلے کی گی رفع سوت دا جعارا ندے غلطی چغی ہوئی انسان حیوانات چغی ہوئی نبیہ بی اختیار او بی دریغ اللہ تا چغی ہوئی یعنی عقیدہ دا مشرک پا وقت تکلیف کی دادا چی مصیبتو نیوازی اللہ لرکی بلسوگی نلوکی ندی وجی نلی سخ سخ آوازو نکی جوار اصل کی دسپیا کرنچاتا ہوئی چی خوک شیو چغی ہوئی نو اللہ تا بے چغی ہوئی ثم اذا كشف الضر عنكم اذا فريق منكم بربهم يشركون بچکرا مصیبت تاسو نل رشی نو یوډل د تاسو نه د الله سره شریک ان جوړوي چې دا خود پلانې په نظر او د پلانې په کتل باندې دا په نظر او نه نظرانه باندې وشو نسبت به چاته کوي ثم اذا كشف الضر عنكم بچکرا الله لری کی تاسو نه تکلیف اذا فريق منكم بربهم يشركون يودل تاسن الله سر نور شریکی نسبت د نعمت به بل چاته کین چدا د بل چا په وجوش کفران د نعمت ليكفروا بما اتيناهم د دې پارا چدی انکارو کی دا نعمت دا عاقبت داش بنا شکریو کی دا نعمت چې مونږ ور کړو ځکه نسبت بل چاته و کی نعمت زما دې نسبت بل چاته و کی اللہ وفت امتعو یتصوخ پیدی واخلی دی جوانا فسوف تعلمون بیا وپت ادتا ولگی زرد جبوی بشی ویجعلون لما لا یعلمون نصیبا مما رزقناهم مقرری دی آغا چا دا پار لا یعلمون چی دی تا پت نشتا علم ورلنشتا دا آغا دا حقانیت ایت علم ورلنشتا
ويجعلون لما لا يعلمون مقرري دي دا غالي هود بارا جد اغيد بارا اسبو علم نشت جمادات دي يا لا يعلمون دي دا غي بولوهيت باني بويقنا بلكي تش تقليد باني روان دي نصيبا برخا مما رزقناهم دا غصنا جمون دي توركري دا چارفايانو دا پسلونونا او دا مالونونا تقربا إليهم اغيد تقرب كي زان بنزده كي تَاللَّهِ لَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَفْتَرُونَ قسم پا اللہ دے پختن بدنوشی دا دروغو چی تاسی دزان جور کری دی دزان دروغو قسم جوری کری دی چی دا لوی زوان پنامانی ورکا دا پلانی پنامانی ورکا چی دا ٹکرو نبچ کنی بیابا دی ومال کی تاوان سرمخش اللہ وی ویجعلون لما لا يعلمون مقرری دی اغا چالنا لا يعلمون شغيل علم نشتديت نصيبا برخه مما رزقناهم داغ مال نش مونږ دی لور کړی مما عام شو مال کې په اولاد کې په کاروبار کې اغيله برخه مني په مالونو کې سارو کې برخه ولا مني دغه سوره انعام کې تیر شو تالله ان لتسالن عما كنتم تفترون قسم الله په خپل ذات خوري چې دې پوښتنه به زه کوم چې تاسو د ځان د دروغ حکم جوړوئ چې دا مونږ ته الله ویلي دي سورت انعام کې تیر شي وجعلوا لله مما ذرا من الحرث والانعام نصيبا الله لهم څه برخه جوړي او شرکا لهم برخه جوړي الله وایي ته تقسیمونه کوه زما مال تقسیموا پته به ته ولګي لتسالن خامخا به پوښتنه کې حساب او کتاب کېږي ويجعلون لله البنات الله لرى لرغان ثابتي ملائكة نسبة لرغان كي ولهم ما يشتهون او دا دي دبارا غدي چه دي غواري زامن عجبة تقسيم دي ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى ستابة چشو دا الله دبارا دي لرو ثابت اكرا عجبة بخلو دا ظلم تقسيم دي الا انهم من افكهم لا يقولون ولد الله انهم لكاذبون اصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون سوره صافات کوي عجيبه فیصله ده الله لا لغان ثابت او زال زمان ده عجيبه تقسيم ده ويجعلون لله دي مقرر قري ثابت قري ده الله دبار البنات لغاني سبحانه پاک دے اللہ دے ولدنا ولهم ما یشتہون او زان دے دوی دے پارا شو اغا چی دے غواری نارینا اول خو اللہ اللہ دے ولد ضرورت نشتا او چی بے اللہ لے ثابتے نو لرگاری سنگا ثابتے زان لے نغواری واللہ لے غواری دا پا یو قسم رد پی اللہ کی اول خو اللہ پاک ولد او نازولے نلری بچی نلری اللہ اولاد تا ضرورت نلری بیم کتا سی اللہ لے ثابت ہوئی نبیت لرگانی سنگے ثابت ہے چھ ملائکی دا اللہ لرگانی دی ای بدا نسبت کے و مشرکانو عقیدی دا سی واجی اللہ دا پیریانو نای وخز آغستی دا واغین لرگانی را وڑی نو یو خود گناہ او شرک دی دا ہوگی چھ اللہ لرگی دی ولد ثابت کے بچے او بلا ناروا دی ہوگی چھ اللہ دی دی عاجز مخلوق نسبت دو کو چھ آغا جنہ کئی دی چھ بخپل نخو خیا واللہ لے ثابته ولهم ما يشتهون او د دې لپاره دی هغه چې دی غواړي خو خیه د زامنونه عجيبه قسمت تقسیم دی و اذا بشر احد بالانثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم کله چې زیره ورشي او تنت دوی په لور سرانو ظل وجهه مسودا تور شي مخ د غمنه ظل وګرځي وجه مخ د مسودا تور وهو قديم او دا ټکی د غمنا چې څنګه بل روشوا دا خو ستا حالت دی د لور سره چې زیره د لور در دې شي نو مخ دې څه شي تور د غم او د حزن او د خفګان او د بدګړنو وهو قديم او دا ټکی د غمنا د غسینا په خزبان نه چې ولی لور راوړه يتوارا من القوم بیا پټیږي ځان پټی د خلکو نه من سوء ما بشر به د وجد ناکار سیری نا شد تور پیکی گی د جنائی د دی وجنا پٹی گی چه سو گورتا دلور مبارکی ورنگی او سوچ کئی
ایوم سکو والا هون یا وسات دی جنیل را سرد شرم نو ذلتونو ام ید سوف التراب یا جوندی منډی په خاورو کی چه دا عام حالت د مشرکانو د جنکو سرا چاغه بجوندی لورغان خخولی او د لور په وخت کې چې وزیر ور به شنو زیر به ناوستو او د لور په پیدا کیدو باندې مخ کی غم او خفغان ښکارا کیدو دا د مشرکانو د جاهلیت د زمانه حالتو چې ننم په بعض مسلمانانو کې دا حالت شته د جنۍ پیدا کیدو باندې په مخ کې خفغان پیدا کیږي د جنۍ مبارکی نه اخلي باغې باندې خفه کیږي که سو زیر ور کې زیر نه اخلي او که زیر اخلي منو اسف خجالت باندې اخلي دا نه د پکار دا د جاهلیت د مشرکانو حالت الله وی په داسې حالت کې چې ته د زنانه سره او د جنۍ د پیدا کېدو سره حساسیت لري الرژي لري او به ماته نسبت کې الا سا ما يحكمون خبردار ډېر بدي فیصله ده چې دی کوي الا سا خبردار ډېر ناکار او بد ما يحكمون چې دی فیصله کوي چې الله لره لورګالي ثابتوي او ځان لره زامن په دې آیات کې طریقه د جاهلیت ذکر ده چې به خبر شو چې لور مې بیا راشیدنو پټېدل به د وجې د شرم نه او فکر بیا کوو چې سره د ذلت نه وساتي وکړو چې دوی په خاورو کې ومنډي للذین لا یؤمنون بالآخرة مثل السوء هغه چا لره چې ایمان په آخرت نه لري ناکار حال دی ولله المثل الاعلى والله لره اوچت صفتونه دي څوک چې په آخرت ایمان نه لري هغه دپاره ناکاره صفتونه دي ولله المثل الاعلى د الله دپاره اوچت صفتونه دي هغه صفات ثبوتي دي او که صفات سلبي دي وهو العزيز الحكيم د الله زور اور دی اور کار کی حکمت دی ولی الله ته غلط نسبت کې ولله المثل الاعلى الله دپاره اوچت مثالونه دي او د کافر دپاره دي مثل سوء ناکاره صفات چاغه احتیاج د دې اولاد ته دارنګي ځان له بچی خوره کوي لورګانې بدی ګڼي هغه خخی ناکار صفاتونه بدی کوي الله دې اوچت او غالب اوچت شان والا دې اوچت ذات دې هغه د پاره اوچت مثال نه بیانوا ولو یؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابه ولكن يؤخرهم الى اجل مسمى فاذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعه ولا يستقدمون دا جواب دې سوال مشرکان ظلمونه کوي ولی الله سزا نه ورکوي آیات کې دارا الله ولو يؤاخذ الله كني ولي الله الناس خلق الرب ظلمهم بسبب الغنا چې څنګه غنا کوله والله نه ولي ظلم نه مراد کفر او معاصي ما ترك عليها نبي بريخه پر سر د زمکه باندې من داب به زند سر ټول به هلاک شي وکړه زګه د دنیا عذاب خو عام دي ولكن يؤخرهم لكن الله رستقي دي انسان ان لر الى اجل مسمى اغه معلوم ني تي تام چې توبه او واسي او بخشش وکي الى جاء اجلهم کله چې معلوم ني تر او رسيږي لا استاخرون ساعتن رستقي دي او ساعت ولا استخدمون مخکي نم رستقي دي شو نه مخکي دي ويجعلون لله ما يكرهون مقرري الله لرا غسزنا چې دي ځان د پاره بدګني چ هغه لورګانی دي او هغه شریک دی په مال او اهل کې وتصف السنتهم الكذب او بیان یې جبې د دوی دروغ دا په خوب کې راغلی او راته ویلی دي چې د څه وکم یا وتصف السنتهم الكذب ان لهم الحسنى بیان یې جبې د دوی دروغ چې یقینا د دوی لپاره جنت دی سره د دې ګناونو بیام زان تا جنتی وی لا جرم ان لهم النار و انهم مفرطون خام خایقین انشت دی دوی دی پارا اور بس اور بی ولا و انهم مفرطون دی بابا دی اور کی پاتی بی دی بابا دی اور کی پاتی زان دی پارا جنت ثابتی اگر سور دی فصلت کی وی ولا ارجیتو الی ربی ان لی عنده للحسنا زلالم د الله سره خصما ډیر تشته دي خپل شرک او کفر او بد عملونه د نیکی تمه کوي عملونه کوي ناروا او به امید لري د نیکیو د ازغینه کری ازغی او په بدل کې غواړي
انګور او مڼې دا کېدیش بد عملی او نیکی دا کېدیش کې بد عملی ته وی چې الله به مالا جنت راکړي نه لا جرم ان لهم النار خامخا یقینا د دې د پاره اور دی وانهم مفردون او دی به دې اور ته د ټولو نه مخکې ځي مفردون معنا معجلون الیها د ټولو نه مخکې ځي د فرد نه اغستی شوی سابق چې مخکې اوبو ته لاړ شي وانهم مفردون په معنا د مترکون منسیون فی النار په معنا د افرته اذا ترکه او دی با په دی اور کې پاتې وي دسی به پاتې وي لکه هر چې شي معنا ټوله زمانه همیش تالله لقد ارسلنا الى امم من قبلك قسم په الله یقینا لیږلي دي مونږ ډیرو قومونو ته من قبلك ستانه مخکې انبیا مو لیږلي دي فزین لهم الشیطان اعمالهم نو ښایسته کړه دي قومونو ته شیطانانو د دې ناکار عملونه بس په ماغې باندې ټینګ پاتې شو د انبیاو مقابله وکړه فهو ولیهم اليوم نو دا شیطان ملګری دی د دوی نن ورځې ولهم عذاب الیم او د دوی لپاره عذاب درناک دی وما انزلنا عليك الكتاب الا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه موږ نه نازل کړی قرآن تا ته مگر د دې لپاره چې ته واضح بیان کړي خلکو ته هغه خبرې او هغه مسائل چې دوی په هغه کې اختلاف کوي الا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه مگر چې ته واضح او ښکاره بیان کړي دوی ته هغه څه چې دوی په هغه کې اختلاف دي اختلاف په قرآن باندې حل کړي نه دا چې خلک وایي د قرآن سره اختلافات راغله نه قرآن کریم سره اختلافات نه پیدا کیږي بلکې قرآن اختلافات ختموي اختلاف به دې په روا او ناروا کی نو قرآن ته مراجعه وکړه چې هغه څه ته روا ویلي هغه روا وګڼه او څه چې ناروا ګڼلي هغه ناروا وګڼه بس اختلاف ختم شو وهدى ورحمة لقوم يؤمنون دا قرآن راهنمایي ده او دا الله خاصه پیرزونه ده د هغه قوم دپاره چې هغه ایمان لري په قرآن والله انزل من السماء ماء الله را لېږلي دي د بلنه اوبه فاحیا به الارض را ژوندی کوي په هغې سره ځمکه بعد موتیا وروسته د وچوالي نه د دې ځنه عقلي دلایل شپږ نور ذکر کوي د الله په توحید او وحدانیت باندې چې هغه د خوراک او څښاک او د فیدو شیان دي باران دی بوټي پرا زرغونیږي د هغې نه شربتونه جوړوي شاد دي چې خلک دي فیدي اخلي والله انزل من السماء ماء الله ادبرنا وبر علي قلي دوري زنا فاحيا به الارض بعد موتها راجون دكي الله پای باندې زما کا پس د وچوالینا پس تو نه بکرا او خيجي ان في ذلك يقينا بدي وچوالي د زما کی او پورې دلو د باران او بي د پاغي باندې د دي جون لا ايته نخدا د پند او عبرت اغستلو لقوم يسمعون دلیل د پاره د الله د وحدانیت دغه قوم د پاره چې هغه غوږ لري او خبره اوري او خبره اوري او زړه کوزي د سوچ د پاره وان لکم فی الانعام عبره یقینا اشتری تاسو لرا په چار پایانو ډنګرو کې عبرت پند او نصیحت نسقیکم مما فی بطونی سکو مونگا پا تاسو باندی دا بازی آغا دا چلی دی پا خویٹو کی مما فی بطونی ہی دا بازی آغا دا چلی دی پا خویٹو کی دی من بین فرسی و دا من چرا وزی پا ما بین دا خرشنو و وینا کی چاگا شد دی لبنن خالصا خالص شد سپا او پاک نبکی دا وینی رنگی او نبکی دا خرشنو بوی وی دا خوشایانو حال دا چی دا شوده سپین خواگه هم ده دی خیط نراوزی اشاره وکرن نسقی کم پا تاسو بانده اسکو مما ده آغا سنفی بطونی چی پا خیط ده دی سارو گیری من بینی فرسی و ده من چی راوزی پا ما بینده خوشایانو اووی نکی ده خوشایی بوی پا گنشتا ده وینی رک پا گنشتا لبنن خالصن سچاو پاک شده سائغ للشاربین چپا آسان ایسرا تیر دن کی دسکن کو دپارا حس قسمہ تکلیف بکی نئیم عجبا دا اللہ دا وحدانیت دلیل لے دغا واقعی
چې د اوبو او د خاورې نه را پیدا شوي دي، هغه دا حیوان وخوري. د څه نه ینه جوړه شي او د څه نه خرش نه هو، بیا د هغې نه شوده را روان دي. زمیندار دیقان چوپان هغه ته وایي، سوچ وکړه دا شوده چې کله خوري، نو سوچ وکړه چې دا اوبه یو طرف ته او دا خرشنه بل طرف ته، واخه بل طرف ته، وینه بل طرف ته، په دې کې صفا سوچو شوده را روان دي. دا د کوم ځای نه راغله؟ دا دننه ماشین وته چا لګولی دی؟ دا کارخانه چا لګولې ده چې د سرو وینو نه او د دغه خوشیانو منځ نه شوده را روان دي؟ لبن خالصه، خالص پاک صاف، چې هیڅ قسمه رنگ خوند او بوی تغییر نه لري. سائغ للشاربین، بهترین خسته مزیدار تیریدونکي دي په مرۍ د سپونکو کې، هیڅ شایبه پکې نشته. ته سوچ وکړه، بل داسې ذات شته اسیم سترګې پټې کړې دي، حق نه منی. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين. معجزه طول جهان تهر منكر تابتلا دادن عسل خبر افكي شميلا ففا، معجزه طول جهان تهر منكر تابتلا دادن عسل خبر افكي شميلا ففا، دادن عسل خبر فكشف لا فخار.